Assalamu alaikum friends. As you already know that in the previous video or in the previous lecture we started a series of word formation in which we cover morphology in its different parts like we have prefix and suffix in great detail. In this lecture we will discuss another topic while continuing the same word formation, and we have another topic in the word formation, and that is we have inflectional end or inflection. So we already discussed about the first form or first rule of the word formation, and now we will discuss the second rule of the word formation, how we make words and how we change one word into another word while adding some prefixes or affixes or inflectional ending. So I am Nawab Ali Akash and you are watching School of English Language. So we have another video. Let's see what is inflectional ending and how do we use it and what is the importance of this inflectional ending topic. So let's see inflectional ending. Word formation की दा second rules दी यो मुंग already पतेरे video की discuss करा दे चे word formation की चिकम मुंग अल्फाज स तरीक़ा बानी जोड़ो या अल्फाज मुंग पर कमा स्टाइल बानी जोड़ो उन पाकी मंगा prefix और suffix चिकम दिनो आगा already discuss करी दी उस पर दी video की जब मुंग सारा चिकम देनो आगा चिकम inflectional end दे आगा मंगा गुरु दा the word formation rule number 2 दे چې الفاظ مونږ په څه طریقه باندې جوړو دا هغه رول نمبر 2 دی راځي ګورو چې دا what is inflection and what is the inflectional ending. Both are the same. Let's see inflectional ending. A group of letter, what is it? It is a group of letters. It may be a single letter also, but most of the time it is a group of letter added to the end of a word to change its form or number. دا زیات تر چې کوم یې نو یا یو لیټر هم کېدای شي او دا چې کوم دی نو دا ډېر لیټرز هم کېدای شي چې دا مونږه at the end of the word چې کوم یې نو هغه مونږه اډ کوو او د ورډ سره مونږه په اخره کې دا یو لیټر کېدای شي یا ډېر لیټر کېدای شي دې ته انفلیکشنل اینډ ویلی کېږي او دا به مونږه د څه دپاره د کوم پرپس دپاره چې کوم دی نو د دې لفظ سه یا د دې ورډ سه چې کوم دی نو دا اډ کوو نو هغه زموږ سره دی یا به دا زموږ سره فارم چینج کوي. فارم مین د ټینس فارم سیکنډ تھرډ فورث یو فارم به دا زموږ سره چینج کوي اور دا به زموږ سره څه کوي نمبر چینج کوي. کوم چې زموږ سره نمبرز دي مطلب سنګولر دی پلورل دی نو دا به دا زموږ سره راځي ګورو چې کوم کوم دي او دا به په څه طریقه باندې د ایگزامپلز دا په څه طریقه باندې زموږ ورډ چې کوم دی نو د ورډ فارم چینج کوي او د ورډ چې کوم نمبر دی هغه به چینج کوي. راځي وګورو دا دي زموږ سره یو اس دی یو ای اس دی یو آی ان جی دی او یو ای ډي دی. دا چې کوم دی نو دا زموږ سره په دې کې یوز کېږي دې ته انفلیکشنل اینډینګ ویلی کېږي. د سنګل نیشنل کریکولم په صفحه نمبر 58 باندې د 5th کلاس د انګلیش په صفحه نمبر 58 باندې موجود دی او دغه شان دی دا په نور چې کوم لنګویسټکس دي په ماسټرز کې یا د عام سپیکر د پاره چې کوم عام سپیکینګ منګه کوو یا عام انګریزي منګه وایو یا لولو د هغې دپاره دا ډېر زیات ضروري دی. دا موږ د هر طبقې دپاره د هر کلاس دپاره چې کوم سټوډنټس دي یا ټیچرز دي دا ټاپک ول ډېر زیات ضروري دی او موږ دا پیژنو چې انفلیکشنل اینډینګ چې کوم دی نو هغه څه ته ویلی کېږي. انفلیکشنل اینډینګ هغه لیټرز ته ویلی کېږي چې موږ یې د ورډ سره ایډ کړو او هغه یا د ورډ فارم چینج کړي یا د ورډ چې کوم دی نو هغه چې کوم نمبر دی یا تعداد دی نو هغه چینج کړي. هغه زموږ سره اس دی ای اس دی آی ان جی دی یا ای ډي دی. نو اس زموږ سره څنګه چینج کړي؟ فار ایگزامپل زما سره یو نمبر دی نمبر د اول فرست په نمبر کې چینج کوو لکه مثال په تور زما سره دی مارکر. It is only one marker. It is a single thing or tool.
نو دا زما سره اونلی ون دی زه د دې سره اس مثلا ورکم نو دا به شي څه شي مارکرز نو دا یې نمبر چینج کړه دغه شان دي سیم همدغه اس چې کوم دی نو دا ټینس هم چینج کوي فار ایگزامپل زه ووایم چې برینګ لانا راوړل یو شی راوړل خو که دا زه اوس د دې سره اس ولګوم نو دا به څه شي برینګز لانا چې کوم پریزنټ ټینس دی د پریزنټ سمپل ټینس کې به دا یوز کیږي هغې دپاره به استعمالیږي کم په دې دواړو کې فرق څه دی که یو څوک ووایي چې یاره په برینګ او په برینګز کې فرق څه دی نو دا برینګ پسټ پام اف د ورب دی او دا پریزنټ ټینس دی پریزنټ سمپل ټینس دی دا فرق دی پکې دا ورب چې کوم دی نو دا په انټراګیټیو سنټنس کې کله چې موږ انټراګیټیو سنټنس استعمالو د پاست سمپل ټینس نو کوم ځای کې چې موږ ډیډ استعمال کو او بیا به موږ دا ټینس استعمالولی شو خو دا نشو استعمالولی په پاست ټینس کې نو دغه فرق دی پکې دغه شان دی بل زموږ سره چې کوم دی نو ای اس دی بعضې ورډس چې کوم دی نو هغه اس غواړي بعضې ورډ چې کوم دی هغه ای اس غواړي دا هم لکه مثال په طور باندې یو ټکی زموږ سره په او باندې ختم شو او د دې نه زه پریزنټ سمپل ټینس کې دا زه یوز کوم نو دا به زه څنګه یوز کوم ای اس به اوس لګوم نو دغه شو زموږ سره چې ای اس هم چې کوم دی نو خبره څه ته اړوي پریزنټ سمپل ټینس ته اړوي یا د هغې چې پلورل دی د یو شي پلورل دی هغه ته هم اړوي لکه مثال په طور باندې زه وایم چې یاره واچ زما څه دی ګړۍ یوه ګړۍ از ا ناون زه استعمالوم او دا زه پلورل ته اړوم نو واچز ګړیانې نو دغه پلورل ته هم واړو دغه شان آی این جي فارم دی زما سره نیکسټ یو چې کوم دی نو آی این جي دی چې دا به څه کوي دا به انفلیکشنل اینډینګ کې د ورډ په اخره کې به دا استعمالیږي زموږ سره لکه مثال په طور باندې زه ویم پلی دا یو ورډ دی یا یو ورب دی نو دا زموږ سره څه کیږي زه د دې سره استعمالوم آی این جي پلیینګ نو دا زما سره په کنټینیوس ټینس کې استعمالیږي نو آی این جي فارم استعمال دغه شان دی بل زما سره دی ای ډي ای ډي چې کوم دی نو دا به یا سیکنډ یا تھرډ فارم جوړوي مثال په طور باندې زه دا ووایم چې پلی لوبې کول نو ای ډي اوس ما ور ایډ کړ نو سیکنډ او تھرډ فارم یې جوړ کړو نو دا زما سره څه شی شو فارم یې چینج کړو یا یې نمبر چینج کړو نو مونږه ډسکس کړه د ورډ فارمیشن کې انفلیکشنل اینډینګ چې انفلیکشنل اینډینګ به څه ته ویلی کېږي انفلیکشنل اینډینګ به هغه لیټرز ته ویلی کېږي چې هغه د ورډ په اینډ کې دغه ورډ څه ور ایډ کېږي د څه مقصد دپاره مقصد به دی چې دا چې کوم د هغه کوم ورډ دی یا کوم سنټنس دی چې په هغه کې دغه ورډ یعنی ورب یا ناون د هغه یا نمبر چینج کړي چې سیکنډ نه د سنګولر نه پلورل ته واړوي او د پلورل نه سنګولر ته واړوي دغه شان دی زموږ سره بل چې کوم دی نو هغه ورب دی چې ورب چې کوم دی نو هغه زموږ سره مختلف فارمز ته د دې په ذریعه باندې اوړي پریزنټ سمپل ټینس ته اوړي زموږ سره پاست ټینس ته اوړي زموږ سره پاست پارټیسیپل ټینس ته اوړي زموږ سره یا پروګریسیو ټینس ته اوړي د دې په ذریعه باندې زموږ سره نو دا زموږ سره انفلیکشنل اینډینګ چې کومونو دا یو ډېر اهم ټاپک و کوم چې د سنګل نیشنل کریکولم کې د 5th کلاس په انګلیش کې شته دی او دغه شان د عام فهم دپاره یا د عام انګریزي دپاره زموږ سره په مختلف مختلف ځایونه دي په هغه کې دا ډېر زیات ضروري دی که میټریک دی که اف ایس سی ده که ماسټر دی که بي ایس دی مطلب چې ته انګریزي یادول غواړې چې دا سیس کم از کم دا یو ډېر زیات مهم دی د دې نه تقریبا ټول ټینسونه هم کور کېږي نو که ستاسو ویډیو خوښه شوي نو خپل ملګري له اجازت ورکوئ تر بلې ویډیو پورې چینل سبسکرایب کړئ د الله په امان